فضل محمد کی حقیقت دار ہے دا یو دس ایشو دا چې پټول ضلع محمد کی یو تشویش دے دا ڈیولپمنٹل کارون والے سرا دستے والے سرا زب الگ پر ڈیٹیل سرا لاٹ شما چونکہ تاس تو پتہ ہی چیز منگا کم دا ایکس ایم این اے دے داغوی تقریباً سدو ٹین اور داغوی تیر شیو بے 2018 کی چونکہ منگا الیکشن و گٹھو نو کتا سو بوری پٹول پاٹا کی مختلف گندو نرالل بے کتا سو بوری سٹے چکم دا مختلف گندو نا پا پاٹا کی رال چونکہ اس منگا رولنگ پارٹی دا دا دوی سے زالہ پروجیکٹس تو اغا منگا ودرول اغی بانے شکار ودری دو بے دا قوم مشران لال چیر دا پیسی خرابی گی دا پروجیکٹس خرابی گی نو اغا ٹول کارونو تا منگا اجازت ورکو اغا کارونو دو دوی وشو دو دوی صرف پر صرف پٹول دلیل چی دوی دا کئی دوی صرف دق سکیمون یادائی حالانکہ اغا دوی تا ما پری خودل ما اغا مطلب دار چیز رکاوٹ اغی کسی جوڑنو سوما باقی زما چې سمره کارونه رالل چونکې زما رولینګ پارټۍ سره تعلق ته حقیقت دا ده چې سمره کار کیږي لکه زه به دوم چې وس ایس ڈی جی دا دې ټول پاکستان ته پته ده چې یاره دا د مرکزی فنډ دی او مطلب دا ده چې دا څوک خرچ کوي په هغې باندې دوی سټې رخیستي ده بیا دا هم ډېره د حیرانتۍ خبره ده چې اوس بالفرض زمونږ د لور چې کوم ایم پی اے دی هغه د اپر په هغې باندې هم سټې رخیستي ده خو لور هغې باندې هم رخیستي ده زمونږ د اپر چې کوم ایم پی اے دی په دې اپر هغې باندې هم رخیستي ده په لور باندې هم رخیستي ده دا کومه ای ډی پی دوی سټې کړې ده صرف او صرف وقتی طور به قوم له نقصان ورکړي دغه سکیمونه به ټول انشاءالله انګوئنګ سکیمونو ته واوړي ایس ڈی جی چې کومه ده دا زمونږ مرکزی فنډ دی زمونږ چې څومره اتارټیز دي هغوی سره زما خبره شوې ده زه ټول قوم ته دا یم چې مطمئنه دي اوسي انشاءالله فنډ به نه ضایع کیږي موږ به خپل کوشش کوو د خیره سه عدالتی جنگ به لړاوو د خیره سه ڈپارٹمنٹ چې زمونږ کوم کوششونه هغه به جاری د خیره سه داسې څه خبره نشته دی دغه فیصله به تر 2023 کې عوام کوي چې یاره موږ څومره کارونه کړي دي موږ څومره میگا پروجیکټس کړي دي موږ د قوم لپاره څه کړي دا ټول څیزونه به وضاحت وشي د خیره د سټې والې سره بې دا یو ځل ویم چې دوی دی وګوري په فاټا کې په باجوړ کې زمونږ یو ایم پی اے چې کومه دی د جماعت اسلامي راغلی دی داسې په خیبر کې راغلی دي سې نور فاټا کې راغلی دي موږ ته د خلک زداوی ما چې دا دغه نه کوي چې دا یو بل مان استېګانې زما تاسو ته په سټارټ کې خبره وکړه چې ما صرف د دوی یو څو کارونه دغه کړیو قوم چې کله نقصان کړي دغه ټول سیزونه ما پرېښوده زه قوم ته بار بار دا ویم چې زما د طرف نه یو سټېم نشته استېګانې دوی رخیستې دي اولنۍ خبره خو دا ده چې کله چې تاسو ته 85 کروڑ روپۍ خبرې کوئ نو چې 85 کروڑ روپۍ مومند ایجنسۍ کوم اکاؤنٹ ته راغلي دي دغه اکاؤنٹ نمبر څه شی دی دوه قسمه پیسې دغه د ډیولپمنټ لپاره یو ای ڈی پی اینوئل ډیولپمنټ پروګرام چې د ایجنسۍ په یا د ډسٹرکټ اوس په ډسٹرکټ شو د ډسٹرکټ په دغه سر راځي په ډیولپمنټ کې راځي نو د ډسٹرکټ پیسې چې کومې د ډسٹرکټ پیسې کله هم نه لیپس کیږي هغه ازي امبریلا کې جمع کیږي خو لیپس کیږي نه که دوی یو خاص دا خبره کوي چې یاره پیسې لیپس شوې دي یا پیسې واپس شوې دي پیسې چرته واپس شوې دي ټولې پیسې هم یو اکاؤنٹ کې پرتی همدغه سټیټ بینک په دغه کې پرتی چې کله تاسو چیک ور جمع کوئ پیسې ته راځي خو چې مومن ایجنسۍ کله سکیم اپروف شي نو پیسې به راځي لا خو سکیم نه دی اپروف لا خو ټول سکیمونه په لیټیګیشن کې دي نو چې یو شی په لیټیګیشن کې دی په هغې باندې دومره تفصیلي بحث کله چې دا سکیم د لیټیګیشن نه وځي او د های کورٹ په دې باندې تفصیلی فیصله راشي نو بیا به زه یو تفصیلی بیان قوم ته کوم چې هغوی ته لږ د حقیقت پته ولګي چې حقیقت څه شی دی او دا مسله څنګه شروع شوې وه او د کوم ځای نه د دې دا عدالت ته ولې لاړه دا به عدالت ته نه تللی په کار دا وه چې دا ډیولپمنټ څنګه مخکې موږ دا د دې ډیولپمنټ نه ویل تاولو په کار دی چې اوس هم تاویدلې دې ایجنسۍ کې مخکې هم دغه شان ممبران راغلي دي مختلف پارټیو تعلق ساتي لکه ادریس سینیټر صاحب راغلی موږ سره چرته هم په ډیولپمنټ باندې دومره مسئلې مسائل نه دي جوړ شوي خو دلته به څه داسې وجوهات دي چې په دې ډیولپمنټ کې مسئلې رالی او کیس های کورټ پورې ورسېدل د سټې په حواله باندې چې کوم ترقیاتي کارونو باندې سټې راغلې ده نو د هغې کې هیڅ دا شک نشته چې دا سټې عدالت موږ ته راکړې ده او سټې سټیل روانه ده همدغسې خو دا ده چې قوم ته په دې پوهېدل پکار دي چې د سټې ضرورت والی پیښ شو سټې والې راخیستل شوې ده هغه ځکه ده چې زمونږ ایم این اے صاحب زمونږ په د صوبې په فنډونو کې اختیار
اغستلو کوشش وکاو او ڈی سی او د سی ماوس ناغی ته دا دغه چیر دا د پلاس باندې ولګوي اغه خپل لغه ورکړل او زمونږ ټول پروګرامونه شاته کړل کم چیز بیا منګه کمانډنٹ صاحب او ڈی سی صاحب مناستو ز او ایمینه صاحب او سینیټر هلال دای راو غختو او منګ ته ویچیر د مسلې باندې یو دغه تر نتیجې تا نو بیا پاره کې هلال صاحب یو خبره وکړه او هغه دا وکړله چې یاره زه منګه به دا فنډ زه به خپل شیر نه غواړم خو دا څه چې فنډ راځي دې ضلع ته نو دا به اگر چې دې مناسب سٹارایټ نه جوړیږي خو زه به بیا هم دا وکړم چې دا به تاسو باندې په تین ډیوایډ کړو یو حساب ستا شي یو به د عباس را عباس رحمان شي او یو به د نثار مومن شي نو دې باندې بیا مناسب پاسې دا وویل چې زه دا هم نه منم او زه رولینګ پاټای کې ما او دا ټول اختیار به زمای زبدا فنډ لګوم نو دغه زمونږ سرکاري جرګي دغه وا سټي خو زمونږ د طرف نه راغلي دا خو دا د سټي والا یا کارونه ډیسټر کول دا ایواز زمونږ د طرف نه نو دا ډومبه مناسب شروع کړي او کستا سو خیلی نو شهرام خان دی راوست او دلته چې څومره په پبلیک کې ټینډر وی هغه کینسل کړل تاسو ولې دی چې هغه جوړ بل دا چې دی کې د سینیټر صاحب هغه دغه دی کارونه دي کم چې د هغوی په دور کې او د بلال رحمان په دور کې کوم ایډی پی راغلی و نو هغه باندې هم چې دی نو لاس اچولی دی او هغه خپل اختیار کې اغستې ده مناسب نو دا هغه سټیګانې دي زمونږ په دې کار کې راتلونکي دی کې ډېر کم کارونه داسې دي چې هغه زما د عباس په سټی کې راځي ځکه چې کم زمونږ وخت کې دي نو هغه لږ دي خو مخکې دغه سلسله روانه ده زمونږ د بده مرغه د پی ټی آی د مرکز نواله تر د صوبې پورې د دوی په سټیټمنټ کې تسلسل نه د دوی سټیټمنټ په یو ځای نه مطلب دا چې دغه وجه ده چې دوی غلط سټیټمنټونه ورکوي ځکه تسلسل یو شان نه ایمینې صاحب موږ سره دا خبره منلې نه چې یو سه ایمینې صاحب والی یو سه زه والم او یو سه چې دینو عباس رحمان والی نو په دغې باندې زمونږ دا خبره کېدای شي چې موږ بیا جوائنټ اپلیکیشن ورکو چې بھائی موږ په دې باندې متفق شو او موږ خپل کیس واپس لو نو دغې باندې به د حل راوځي.